السلام علیکم زمانو عبداللہ دے زخیبر پختونخوا علاقے ضلع ہنگونہ تعلق ستم زما انٹرمیڈیٹ تعلیم خیبر پختونخوا ضلع ہنگونہ حاصل کرے دے او ز القادر یونیورسٹی بی ایس مینجمنٹ طالب علم یم انٹرمیڈیٹ تعلیم نہ بعد مادہ خواہش ہو تو خپل سٹڈی مختہ کنٹینیو کم نو مادہ سی یونیورسٹی کے ایڈمیشن کولے ہو چرتا چیما تعلیم سرا سرا تربیت بنے ہم فوکس کولے شی ما ډیر یونیورسٹیاں والے ٹولے خو ما تا خا معلوم نہ شو آخر کی ما تا القادر یونیورسٹی کو بارے کے پتہ ہو چلی دا چې کم ځای کې تعلیم او تربیت سرا سرا دینی تعلیم هم ورکولی شي نو ما فوراً ایڈمیشن اراده وکړه او الحمدللہ ما تا القادر یونیورسٹی پروجیکٹ ٹرسٹ کی داخلہ ملاو شو او زه اوس دلته بی ایس مینجمنٹ طالب علم القادر یونیورسٹی ما یو غټه مسله حل کا چې کم ما تا د داخلې نه بد فیس داخلولو کې مشکل پیدا کیدو القادر یونیورسٹی ما تا 100% سکالرشپ راکړو او ما والے فیس مسله حل کړه زه چې القادر یونیورسٹی ته راغلم نو ما زړه ډیر خوشحاله شو ولی چې دلته یو ښه ماحول ما ته ملاو شو او ما زړه نور هم خوشحاله شو چې ما ته پته ولګېده چې دلته کوم ټیچران دي هغه های ایجوکیټډ دي پی ایچ ډی لیول پروفیسران دي او دو هغو نه ما ته تعلیم حاصلولو فیض ملاویږي نو په دې باندې زه ډېر زیات خوشحاله شوم القادر یونیورسٹی کې ما ته مختلف او بهترین فیسیلیټیز پرووایډ کړل شوې چې کم کې کمپیوټر لیب کې مختلف کمپیوټران موجود دي او تیزترین نیټورک هم موجود دی چې کم کې مو خپل پروجیکټ او اسائنمنٹ آسانی سره کولی شو دین علاوه کچری مو لائبریری ته وګورو نو هلته کې مختلف قسم کی کتابونه موجود دي کم چې جنرل کتابونه سرا سرا دینی کتابونه هم موجود دي کم چې مختلف سکالرانو او پروفیسرانو لیکلي دي ما چې یا کتابونه وکتو نو ما زړه ډیر زیات خوشحاله شو ولی چې ما ته داسې ماحول پکارو چې کم کې داسې لائبریری موجود وي او زه د کتابونو نه پیس حاصل کړم لائبریری نه علاوه ډیجیټل لائبریری فیسیلیټی هم موجود دی که چیرې موږ غواړو چې هاسټل نه سټڈی وکړو نو موږ آسانی سره ډیجیټل لائبریری ته ایکسس کولی شو او هلته نه سټڈی کولی شو دلته ما ته د اوسېدو مسله هم نشته ولی چې القادر یونیورسٹی پروجیکټ ٹرسٹ خپل هاسټل موجود دی کوم کې چې موږ ته بهترین فیسیلیټیز پرووایډ کیږي دلته هاسټل کې فزیکل فیسیلیټیز هم پرووایډ کیږي چې کم کې جیم او انډور گیم هم رسی مو دلتا سٹڈی نه علاوه انډور گیم او جیم فیسیلیټیز هم انجوائے کوو او دی سرا سرا میس والا فیسیلیټیز هم موجود دی میس ډیر بهترین ماحول دی او صفائی ډیر خاص خیال ساتل شي زه الله تعالی ډیر زیات شکر گزار یم چې ما ته د یونیورسٹی کې داخله ملاو شو دی سرا سرا زه القادر یونیورسٹی پروجیکټ ٹرسٹ چیئرمین جناب عمران خان صاحب ډیر زیات شکر گزار یم چې هغه د یونیورسٹی جوڑ اکڑا چاہ کہ مجھے دنیاوی تعلیم سرا سرا دینی تعلیم ہم حاصل ہو شکریہ